او یلا دی په دې تور خوله دانه راوخه جوا ګرانا او ویزویم چې په دوانه لاس در باندې راکې دمه اوس در سره سو کما ګرانا او وی تا خو د شاعرین کمیس او پرتګ ویستو اوس در سره سو کما ګرانا خو چې سمخه ل درزی ورزی په ګرانا اوس در سره سو کما ګرانا او وی پسړځي موسم کې ناستیم نو زه خو استاد شاعری لیونې کړم اوس در سره سو کما ګرانا او وی د سړځي موسم کې ناستیم تا دې شاعری قران وارو پر خطا کړه د اوس د سرسو کما ګرانا او وی بس کا نور غول غشان مخره و ګرانا او دا خله دې کنګال کا ګنې بیا در ته پدوان لا سین خلم ګرانا او اوس در سرسو کما ګرانا دې دې نس نه بوت کې نس نه بوت دې شاعری سوک څه کوي خو دې ته په برباد کا خو دې په ځان جو ته ځان نه خبر اوس در سره سو کما ګرانا نو خو کوټه نو خو ګوره په خوده یقین ته زم د بشر سم دې ګوره دې مکه توابه.